الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون وقال تعالى ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وقال النبي صلى الله عليه وسلم من سعادة المسلم المسكن الواسع والجار الصالح والمركب الهني وقال صلى الله عليه وسلم في دعائه اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود شریف وایي. ګرانو قدرمنو مسلمانانو ورونو، دعا غوښتل د الله جل جلاله نه عبادت ده او دعا غوښتل د غیر الله نه دا د شرک قسم ده. دعا د کاڼي نه غوښتل، د ونو نه غوښتل د بت پرستي ده. صاحب قبر نه غوښتل دا ګناه ده. او د الله جل جلاله نه دعا غوښتل دا نه صرف دا چې عبادت دی بلکې د عبادت مغز دی. قرآن کریم کې الله پاک فرمایي وقال ربكم ادعوني استجب لكم، او ستاسو پروردگار وی ادعوني مانا دعا وغواړئ استجب لكم زه به ستاسو دعا قبوله کړم. ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين، چې څوک زما د عبادت نه تکبر کوي نو زه به زر دی جهنم ته داخل کړم ذلیل او رسوا. دلته الله جل شانه دعا پسې د دعا نه غوښتونکو دپاره چې کوم لفظ استعمال کړی دی هغه د متکبرینو دی. دې نه معلومه شو چې د الله جل جلاله نه دعا نه غوښتل دا تکبر دی، لوی ده. او د الله جل شانه چې په بنده کې کوم صفت خوښ دی هغه عاجزي ده. عاجزي د الله جل شانه ډېره خوښه ده. الله لوی دی ځکه د هغه په اسماء صفاتیو کې متکبر راځي، او د هغې مطلب دا دی چې هغه دی لوی ذات، هغه عظیم دی، هغه کبیر دی، هغه برابر د هغه همسر هیڅوک نشته. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اس کا کوئی بھی ہمسر نہیں، اس کا کوئی بھی برابر نہیں. الله جل شانه لوی ذات دی، عظیم. نو هغه خپل لوی خو هغه سره شته، د هغه چې کوم څیز خوښ دی هغه تواضع ده. نو په بنده کې تواضع خوښه ده چې کوم کې عاجزي وي. او کوم بنده چې د الله جل شانه نه قدم په قدم لمحه په لمحه د ورځې او د شپې سهار او ماښام مزونو پسې وي کې مز نه علاوه وي، دعا د الله جل شانه نه غواړي، دا بنده د الله ډېر خوښ دی ځکه چې په دې کې تکبر نشته او په دې کې عاجزي ده. خو دعا غوښتلو دپاره الفاظ هم مناسب پکار دي. کله معمولی لفظ کې ډېر فرق راشي، معمولی لفظ سره په دعا کې فرق راځي، د دعا نه بد دعا جوړیږي. او کله سړی غواړي دعا په لانجه باندې ووړي. د دې وجې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مأثور دعاګانې چې د الله رسول کومې کړي دي
او هغې نه موږ ته را رسېدلي دي او هغه په احادیثو کې اوس هم درځي او حضرات علماو نه تپوس وشي نو هغوی تا ته بیانوي. هغه دعاګانې یادول پکار دي او هغه په اهتمام سره ویل پکار دي. بعضې حضراتو د دې وجې نه د اسانتیا او د سهولت د مسلمانانو لپاره بعضې کتابونه لیکلي چې په هغې کې د پیغمبر علیه السلام معصور او منقول دعاګانې یا هغه دعاګانې چې زمونږ مهربان رب موږ دپاره په قرآن پاک کې ذکر کړي. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم وغیره وغیره چې څومره دعاګانې دي هغه دعاګانې زیات مناسب دي په نسبت د هغه دعاګانو چې ته کومې په خپلو الفاظو سره غواړې، ځکه چې موږ خطا کیدی شو او الله جل جلاله هغه خطا کیږي نه، او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته الله جل شانه د وحی په ذریعه هغه دعاګانې کولی دي، نو هغه دعاګانې زیات مناسب دي. نو بعضې حضرات کتابونه لیکلي دي که سړی یادولی نشي نو چې کوم سړی قرآن پاک ویلی شي نو امید دی چې هغه دا دعاګانې هم ویلی شي په کتابونو کې چې کومې راجمع شوي. زمونږ حضرت مفتی صاحب دامت برکاتهم العالیه هم کتاب لیکلی دی مناجات الفقیر او په هغې کې هغه معصور دعاګانې بندي، او حزب الاعظم دا کتاب لیکلی شوی دی ملا علی قاری رحمه الله لیکلی دی، دې کې هم دغه معصور دعاګانې دي. مختصر الحزب الاعظم حضرت صوفی اقبال صاحب رحمه الله لیکلی د حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمه الله خلیفه مجاز، هغې کې هم دغه معصور دعاګانې دي. مولانا اشرف علي تھانوي رحمه الله نور حضرات هم دا دعاګانې جمع کړي، ځکه چې هغه دعاګانو کې کوم الفاظ استعمال شوي دي هغه الفاظ هغه دي چې په هغې کې د الله جل جلاله په جناب کې او د هغه د ذات په باره کې د آدابو هم خیال ساتلی شوی دی. لکه زه تاسو ته مثال درکوم، یو سړی دا دعا غواړي چې یا الله ډېر مال راکړي، ډېر مال، نو د ځان خپل ځان په فتنه او په مصیبت کې مبتلا کو، او یو د دې په ځای چې دا دعا غواړي اللهم بارک لی فی مالی، یا الله زما په مال کې ما ته برکت واچوي، نو دا ښه دعا ده. رسول الله صلی الله علیه وسلم یا صحابه کرامو چې چاته ښه دعا کړې ده نو هغه د برکت دعا کړي، یا الله په مال کې برکت واچي، او مال ډیر کې دا د بددعا په ځای باندې استعمال شي. حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د مور بی آمنی د قبیلې کس دی او جلیل القدر صحابي دی، او سابقون اولون کې په ابتدا کې د اسلام قبول کړی دی، او رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت سعد باندې ډیر فخر کولو. اول من احراق دما فی سبیل الله و اول من رما فی سبیل الله، سب سے پہلا وہ شخص جس نے اللہ کے راستے میں تیر پھینکا وہ سعد ابن ابی وقاص ہے، اور پہلا وہ شخص جس نے اللہ کے لیے کسی کافر کا خون بہایا وہ سعد ابن ابی وقاص ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل شہادہ خالی فلیمرئ خالہ، دا زما ماما دی ما ته د بل سړی داسې ماما وښی. حضرت سعد باندې به فخر کو. دا حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه دا امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په دور خلافت کې د اسلامی لښکرو جرنیل او دا ایران طرف ته دا غي سره ملحق علاقې په دې کې جنگیدو د کسرا د لښکر سره. په د باندې یو سړی الزام لګولیو غلط چې د مستتاخیر سره راځي او تقسیم کې عدل نه کار نه اخلي. درې الزامات په لګولیو، تقسیم کې عدل نه کار نه اخلي، غزوې ته زینه سریه ته لښکر سره خپل نوزي او مستتاخیر سره راځي. حضرت عمر رضی الله عنه دې راوست مدینه منورې ته، خو ته پته وجه دې داسې نشي کېږي
لیکن راغستوی دې دپاره چې خلکو ته عوامو ته پته ولګېږي چې عمر هغه په عدالت سره حکومت کوي. سړی غواړي د هغه نه پوښتنه کوي، په خپل ثواب دید باندې د چا د بری کېدو حکم نه لګوي. نو حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه راغوستو، هغه ته وویل چې صاحب څوک دې ګواه پیش کړي، دا درې واړه څیزونه الزامات دي او دروغ دي. وی ما زما ستا باره کې همدغه ګمان. بیا حضرت سعد رضی الله عنه تحقیق کېدو یو سړي په باندې د کوفې چې څومره خلک وو چا هم دا الزام نه و لګولی سوا د یو کس نه. بنو وبس قبیله وه، د هغې جومات ته سړی لاړو د امیرالمؤمنین د طرف نه، وی چې داسې څوک شته دی چې حضرت سعد باندې د هغه څه سوالات وي او خدشات وي. یو کس پورته شو، نور یو جومات کې هم څوک نه پورته شي. وی سعد ښه سړی دی. هغه کس پورته شو، نو هغه پې دا درې الزامات ولګول، وی دا کارونه دي پکې. نو حضرت سعد رضی الله عنه کې خوونه نو درې خیرې ورته وکړي، په هغې کې یو دا وه اللهم اکثر ماله واطل عمره. یا الله مال ډیر کې د برکت لفظ نه دی استعمال کړی، مال ډیر. موږ نن سبا دا دعا ځان لپاره غواړو چې خدای ډیر مال راکړي، د اکثار او د کثرت لفظ استعمالو. او دا حضرت سعد رضی الله عنه د بددعا لپاره دا سړي ته خیره کړي. ولې؟ ځکه چې مال د سړي ډیر شي نو د فتنو سره او بې ارامۍ سره مبتلا شي. نو اللهم اکثر دې موقع باندې دعا غوښتي و اللهم اتل فقره، او بل منافق لپاره دعا غوښتی شي و اللهم اکثر ماله، مال ډیر کی. نو اکثار د مال لا ښه شی نه دی. قرآن کریم کې الله جل شانہ فرمائی الہاکم التکاثر، تمہیں مال کی کثرت نے لہو میں مبتلا کیا، آخرت سے غافل کر دیا. تاسو د مال ډیروالی او د مال جمع کولو د آخرت نه غافله کړي. او قرآن کریم چې په کومو لنډو سورتونو ختمیږي په هغې کې ویل لکل همزة لمزة الذي جمع ماله وعدده، هغه کس دی هلاک شي برباد شي الذي جمع مالا، چې چا مال جمع کو، پیسې د پاسه پیسه، روپۍ د پاسه روپۍ، او 100 روپو نوټ د پاسه د 100 روپو نوټ بیل جمع کوي. عدده یحسب ان ماله اخلده، مال جمع کو او مال شمیری، اوس دومره شوې. دا به د بڼیاګانو دکاندارو هندوانو کارو چې هغوی به هر یو شی په بل د پاسه کې خو دې ته به خوشحالېدل. نن سبا مسلمان دغه پیسو ته خوشحالېږي، پیسې د ده په لاس کې نی، په بینک کې پرتي، مخکې دومره وي اوس دومره شوي. نو کثرت د مال دا ښه شی نه دی. د برکت دعا غوښتل پکار دي. ما دا عرض کول رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت انس رضی الله عنه ته دعا کړې ده. د حضرت انس رضی الله عنه د مور بیبي په خواهش سره چې یا رسول الله دا زما بچی دی، د لپاره دعا وکړي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته دعاګانې وکړې درې، د مغفرت او د اولاد او د مال دعا یې ورته وکړه اللهم بارک له فی ماله، یا الله په مال کې برکت واچي، په مال کې برکت واچي. نو د مال دا کثرت دا ښه شی نه دی، فتنو سره سړی مخامخ کېږي. او په مال کې برکت دا ډېر ښه شی دی. او د برکت مطلب دا دی، کثرت خدا دی چې یو سړي سره 3 لکه روپۍ دي او بل هغه سره 3000 روپۍ دي. 3 لکه روپۍ دي ورسره، خدای د هغې 3 لکو په وجه باندې بېچینه دی. زه تاسو ته 3 کروړه 3 اربه نه یادوم، نن سبا خو ډېرې پیسې دي، لیکن دی بېچینه دی، پریشانه دی، راحت نشته دی، سملاستی نشي، خوب نه ورځي، مصائب دي. یا به داسې وایو چې دی کاروبار ته لاړو، په هغې کې 50,000 روپۍ په یو ورځ کې وګټلې، کور ته یې راړې. لیکن چې کور ته یې راړې، په کور کې داسې پیښې ولیدې چې هغه 50,000 روپۍ دې په یو ورځ کې لاړې. ماشومې بیمار دی، کوروالی بیمار ده، ټسټونه دی بوتلل. بل طرف ته چې کوم دی نو یو سړي 300 ګټلي دي، لیکن 300 په 300 ورته پاتې شوي. او هغه چې څومره ضرورتونه په هغې باندې یې لږ پوره کړل، لږ یې غوړي راړل او ځان ته لږ اوړه راړل، بچو کار روان شو. نو برکت دې ته ویلی کېږي چې مال اگر که کم وي
خو کثیر المنافع وي، د هغې نه فایدې ډېرې حاصلېږي او ټول ته هضم کې په ځان یې ولګې، په اهل و عیال یې ولګې، په بچو یې ولګې، یا یې پکې لږ برخه د آخرت دپاره د الله په لار کې ورکړي. دا مال برکتي مال دی او مال ډیر بے برکته هغه دی چې عدد او شمیر د هغې ډیر زیات وي، لیکن هغې کې هغه منافع نه حاصلېږي. هیڅ په کار دی رانه لستا، په دې لاره لاړو، په دې لاره لاړو، په دې لاره لاړو، نه ستا خېټې ته لاړو، نه ستا د لباس په شکل کې په بدن واچولو، بدن دې به پټ کو، نه د پیزار په شکل کې تا په خپو کې سپلۍ واچولې، نه د مسکن او د کور په شکل کې تا د هغې نه فایده واخیسته، نه بل یو کار خو هغه عبث شو. یا مثلا د فخر و مباحات په لار کې لاړو، د ریس لګولو دپاره چې بل په واده باندې داسې خرچ وکړو زه به دومره خرچ وکړم، هغه پیسې دې هسې لاړې، تا ته نه هیڅ فایده وانغېسته، دا مال بې برکته مالي. نو عرض مې دا کولو زما عزتمندو چې دعا غوښتو کې ډېر احتیاط پکار دی. دا دعا غواړه یا الله ما ته زما په رزق کې برکت واچي، په دې الله پاک خوشحالي، او یا الله ډیر مال راکې، دا دعا د آدابو خلاف ده، ځکه چې ډیر مال غوښتل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کس رالو چې صاحب ما دپاره دعا وکړه چې مال مې ډیر شي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته دعا ونه کړه، وی چې په شته مال باندې قناعت وکړه او په دې باندې گزاره کو، خپل مصرفو کې خرچ کو، د الله حقوق پکې ادا کو، دا مال ډیر دی. واپس لاړو، بیا رالو چې ډیر مال، بیا دا واقع سوسو بیان شوي ده، بیا ورته په آخر کې د الله رسول دعا وکړه چې دعا یې وکړه مال یې داسې ډېرېدو لکه د چینجو په شان زیاتېدو، ګډې بیزې اوښان. بیا یې مدینه پرېښه بهر لاړو، بیا جومات ته مونځ ته نه راتلو. رسول الله صلی الله علیه وسلم افسوس کولو، تاسو وګورئ چې د مال ډېروالی خوښول د هغې نه څومره فتنې پیدا کېږي چې همدغه سړي ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم قاصد او مصدق لاړو د صدقې د وصولیابۍ دپاره، او دته یې چې ووی نو دوی چې دا خو تاسو ما سره زیاتې کوئ، ټکس ما نه اخلی، زما د مټو ګټلی مال دی او تاسو ما نه په ټکسونو کې اخلی، حالانکې وصولولو یې زکات. نو ور یې نه کو. رسول الله صلی الله علیه وسلم ډېر افسوس وکړو او د هغې په باره کې آیات نازل شو. خپل قام قبیلې دا سړی ملامته کو، وی چې لاړ شه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مال یوسه، بدبخته مونږ یو شرمولو. هغه را روان شو، د الله رسول ته مال وانغشت، وی چې زه یې نه اخلم. نه ته ابوبکر صدیق صاحب په خپل دور خلافت کې واغشتو، نه عمر صاحب او نه عثمان صاحب، او د عثمان صاحب په دور خلافت کې د سړی مړ شو. عرض مې دا کولو چې په دعا کې ډېر اهتمام پکار دی. یو حدیث مبارک کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من سعادت المسلم، د انسان خوشبختی او نیکبختی دادا المسکن الواسع والجار الصالح والمرکب الهنی، چې هغه ته الله جل شانه وسیع او فراخ کور ورکی، والجار الصالح او ښه ګاونډي ورکی، والمرکب الهنی او خسفرلی ورکی. دا سعادت دی د انسان په دنیا کې. یعنی بنی آدم ضرورتونه یې په دنیا کې ضرورت یې پیښي. المسکن الواسع کور بنیادی ضرورت ته کور، ځکه چې کور کې د ساړه نه، د ګرمۍ نه، د باران نه، د ګلۍ نه، د سیلۍ نه، د طوفان نه ځان پټې، او د حیا او د پردې اهتمام په کور کې وي. زنانه په حیا کې وي، په پرده کې وي، په چار دیوارۍ کې وي، بچی پکې ساتي. ته چې کار وکړې نو کور ته راشي نو کور د سکون ځای دی. قرآن کریم کې الله جل شانه ځای په ځای د دې تذکره کړې ده چې تاسو کله ستړي ستړي راشي نو آرام په هغې کې کوئ. نو دا کور د انسان بنیادی ضرورت دی، لیکن کور په هغې کې مختلف قسمه دي. دې ته ترجیح ورکول پکار دی چې کله کور سم وي نو د کور د سموالي د وجې نه سړی د الله بندګۍ ته، د الله ذکر ته وزګاري او په هغې کې زړه لګي. بعضې خلک د دې اهتمام نه کوي، په دکان د پاسه دکان، په مارکیټ د پاسه مارکیټ، په یو تجارت د پاسه بل تجارت، لیکن د کور د کرایې په کور کې اوسي او په هغې باندې د نن سبا 2 لکه 2.5 لکه روپۍ په کرایه ورکوي د میاشتې، او د خپل کور بندوبست نه کوي. د دې په مقابله کې ستا د خټو لوټو کور ښه دی
چې فراخ کور الله جل شانه درکې باغې کې وخت یې د خار د خلکو دا رواج دی. ما هغه وخت لیدلی دی زما عمر کم دی چې په کلي کې به خلکو خپل کور په کرایه نه ورکولو. ولې؟ شرمېدل به وی چې په کور باندې به کرایه وصولو. بل سړی چې پکې پاتې کېدو نو هغه به دغه سیاسي به وصول چې زما کور د په وجه باندې آباد دی. نن سبا رواج داسې شو، دا ناجایز نه ده، حرام نه ده، جایز ده بالکل. لیکن زه صرف او صرف دا بیانوم چې خیر او برکت او سعادت مندی په کوم سیس کې ده. خوشبختی په دې کې ده چې ستا د کرایې د کور په ځای باندې خپل کور وي او ستا وسیع کور وي، فراخ او کولاو. نن سبا رواج دا دی چې کور جوړیږي نو تنګې تنګې کمرې، نو هغه تنګې کمرې سړی خو چې مړ شي نو اسم لحد ته ځي، قبر ته لاړ شي. په دنیا کې دا کمرې دومره وړې وړې جوړې کړي دي چې هغه په مثال د لحد د قبر دي. او دا فطري شی دی چې انسان زړه فراخ ځای خوښوي، کولاو ځای. دغه وجه ده چې پخوا به خلک داسې سیل سپاټو ته د سیندونو ته او دریابونو ته او غرونو ته نه تلل. اوس ښځې او سړي د یو بل نه مخکې کېږي او سیلونو ته بهر ځي. ولې؟ ځکه چې کور یې تنګ دی. دا موږ چاته نه اورېدلي چې دا جوپې جوپې خلک روان دي، سیندونو ته ځي او مرې ته ځي او سوات ته ځي، یو ځای ته روان دي او بل ځای ته روان دي. د هغې بنیادي وجه ده چې د ده د کور داسې دی لکه د ماچوسو د تیلو ډبۍ، نو په هغې کې وخت نه تېرېږي. دی د هغې نه ځان ایستل غواړي. او د انسان زړه چې کله تنګ وي، چې کور تنګ وي نو زړه تنګ وي، او چې زړه تنګ وي نو د ده موس ته ډډې نه لګي، د الله ذکر ته او یاد ته یې ډډې نه لګي. دی په هغې کې تنګ وي او د ده مازغه هر وخت ګرم وي، غوسه کېدل په هغې کې وي، جنګ جګړې په هغې کې وي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من سعادت المسلم الدار الواسع المسکن الواسع. د انسان د مسلمان د مؤمن سعادت مندي دا ده چې هغه ته الله جل شانه فراخ کور ورکړي. فراخ کور ورکړي. ته دې بوډاګانو د شا مور او پلار کې بوډاګان به هغې نه تپوس وکړه چې تنګه کوټه دې خوښه ده که لوی غولی دې خوښ دی؟ هغه وایي چې لوی غولی مې خوښ. ضرورتونه ټیک ته په ډېرو کمرو کې پوره کېږي. په دې کې دا د سملاستی کمره ده او دا د خوراک کمره ده او دا د دې کمره ده او دا د دې کمره ده، دا د ډراینګ روم دی او دا ایټینګ روم دی او دا سلیپینګ روم دی، دا فلانکی شی دی، دا ډنګړی شی دی. خو زړه خوشحاله په هغې کې وي چې په هغې کې غولی فراخ. د ژمي په موسم پکې نور لګي او د اوړي په موسم پکې نور ضرورتونه پوره کېږي. بهرحال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي المسکن الواسع. دویم والجار الصالح، او نیک ګاونډي. دا الله رسول فرمایي دا لویه سعادت مندي او خوشحالي ده چې ګاونډي دې ښي، ګاونډي دې ښي. الجار الصالح گاونډي. په دې محدثینو کې یو محدث دی ابو حمزه السکری. ابو حمزه السکری هغه لقب دی، نسبت یې دی سکری. بعضې وایي چې سکری د سکر نه دی او سکر بالتخفیف نشې ته ویلی کېږي، او سکری مطلب خدا شو چې نشې والا. لیکن دته سکری په دی وجه وی چې د خبرې دومره خوږې وي، دومره پستې وي، دومره د کار خبرې وي چې په خلکو باندې به نشه راوست، دومره خلک پن به خلکو ته ورکول. یا دا د سکر نه دی، او سکر دا خوږو ته وایي، ګوړې ته وایي. یعنی د په خبرو کې خوږوالی ډېر زیات و. دی یو ګاونډ کې پاتې کېدو. هغه ګاونډ کې د یو ځل پیسو ته ضرورت شو، کور یې دی، نو د سره پیسې وینا سخت ضرورت شو. د وی داسې به وکړم چې دا کور به خرڅ کړم او په دې کور باندې به زه هغه پیسې په کار راولم، څه به هغه پیسې بیا لیکم او باقي چې کومې پاتې شي نو په هغې باندې به یو بل ځای کې کور واخلم. دې ځای نه به وځم ځکه چې دې ځای کې ځمکه ګرانه. د چې کله دا اراده وکړه خلکو ته پته ولګېده چې دی دا کور خرڅوي، نو ټول ګاونډیان ورته رالل. ټول ګاونډیان ورته راغونډ شول، ګیر چاپېر چې څومره وو. هغوی ورته وایي چې صاحب مونږ اورېدلي چې ته کور خرڅوي. او وی خدای ته وګوره د دې ځای نه مه ځه، ستا نه مونږ ته ډېره فایده رارسي او تا سره زمونږ وخت ډېر زیات ښه تېرېږي، ځکه چې خبرې مزېدارې وي. چا به ترې مشوره غوښته، ښه مشوره به یې ورکوله،
چا باندې و مصیبت او تکلیف رالو ښه تسلي به یې ورکوله. نن سبا خو د تعزیت په موقع باندې هم یا د بیمار د تپوس کولو په موقع باندې بیمار پرسۍ په موقع باندې هم داسې الفاظ وایي چې د تسلي په ځای باندې د هغه زړه نور هم خولې ته راشي. زمونږ په کلي کې یو کس وه چې به چېرته لاړو نو چې بیمار څخه به کېناستو نو هغه ته به وایي چې دې بیمارۍ نه خو سړی نه رغېږي، ما څومره لیدلي ټول د دې نه مړه شوي دي. نو چې یو سړی بیمار ته دا ووایي چې دې بیمارۍ نه سړی رغېږي نه مړه کېږي نو هغه مرګ چې نه م راځي نو هغه مړ شي. دا د تعزیت یا د عیادت طریقه نه ده. دغسې چې چا سره د چا د هغه زوی وفات شو، د هغه پلار مړ شو، د هغه مور مړه شوه، د هغه ښځه مړه شوه، د هغه رور مړ شو او تا هغه سره تعزیت کې په هغه کې غیر مناسب الفاظ ووایې نو ستا د هغې تلو نه نه تلل ښه دي. نو ابو حمزة السکري د هغه خبرې د هغه د خلکو سره ګاونډ ډېر زیات خو نو خلکو ورته ووایي چې خدای ته وګوره دلته نه مه ځه، څومره د ورته زما پیسو ته ضرورت دی چې ستا څومره پیسې پکار یې مونږ ټولې درکوو خو دې ځای نه مه ځه. دا څه شی و؟ ښه ګاونډ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دویم شی د انسان سعادت مندي الجار الصالح، هغه ګاونډي چې هغه ښه ګاونډي وي. ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي چې یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم زما کور ته راتلو والو، پیغمبر علیه السلام بیبیانې وی ډېرې، الله جل جلاله حکم دی قرآن پاک کې صفا د الله رسول ته اجازت یو مسلمان په یو وخت کې 4 ښځې په نکاح کولی شي، 1 2 3 4 نه زیاتې نه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم هم متعدد بیبیانې وي، بیا د هغې په منځ کې نمبر مقرر کړی، نمبر په نمبر به یو څه ختلو. هغه نمبر په امتی باندې واجب دی ښه چې د چا 2 ښځې دي یا 3 یا 4 چې نو دی به نمبر مقرري، یو څخه یو ورځ تېره که یو شپه نو بلې څخه به م یو ورځ او یو شپه وروز به تېروي، 3مې څخه به م یو شپه وروز تېروي، 4مې څخه به م یو شپه وروز تېروي. یو سره لږ وخت دپاره لاړ شي ګنټه نیمه ګنټه او بلې سره چې کوم دی نو ثابت شپه وروز تېر کړي، یا یوې سره یو شپه تېره کړي او بلې سره 3 شپې تېروي. دا د عدل خلاف ده. الله جل شأنه به په ورځ د قیامت تپوس کوي. دغسې په خرچه کې خرچې نه مراد جوړه جامه خوراک سکاک دی ده. دغسې په مسکن کې رهایش کې چې څومره کمرې دې ته ورکړي دومره د هغې ته ورکړي. که دی وایي چې زما خو دومره وس نشته نو د دې کمرې په ځای باندې ورته د خټو کمرې جوړې که برابرې. که دا وس دې نشته نو سفر ورته واچو د بر نه لیو که خو چې برابر وي، او که نی نو بیا کې ولې دومره چې ته د هغې وس نه لرې بیا یو باندې ګزاره وکړه. ځکه الله جل شانه فرمایي فَإِن لَمْ تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً، اگر تم عدل نہیں کر سکتے یعنی دونوں کو الگ الگ مکان نہیں دے سکتے، خرچہ نہیں دے سکتے تو پھر فواحدتاً ایک پر اکتفا کرو، بیا یو کوا بیا 2 ته سره مګ. بہرحال رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دغه نمبر د بیبیانو واجب و کنه. په دې کې د علماو 2 قول دي. قول راجح دا دی چې د الله رسول ته دا حکم نو چې ته هم برابرې کې، لیکن سره د دې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ابتدا نه تر مرګ پورې تر وفات پورې ټولو سره برابرې کړې. نو ام المؤمنین حضرت عائشه رضی الله عنها فرمایي چې زما کور ته پیغمبر علیه السلام را روان، نو دا ډېره زیاته خوشحاله وه. د الله د رسول سره د هر یو بیبي مینه وه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم بیبیانو سره وه، او د ام المؤمنین سره د رسول الله صلی الله علیه وسلم مینه وه. عائشه بیبي او د عائشې بیبي د الله د رسول سره ډېره مینه وه. احادیث چې چا ویلي دي حضرات علما طلبا هغې ته پته ده چې ځای په ځای هغه د ناز الفاظ هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخ کې د دې راځي، لیکن دا ټول او څه چې وو دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت کوي او د الله رسول سره محبت کول دا د ایمان نښه ده. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیه من والده وولده والناس اجمعین. یو د زوجیت په سطح باندې محبت بیل شی دی، یو د الله د رسول سره محبت دا بیا جدا شی دی. دا د ایمان تقاضا ده، بلکې ایمان ناقص دی، بلکې ایمان وینه کله کله چې دا محبت نی. نو ام المؤمنین ډیر زیات محبت هو. نو چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم را روانو
نو دا وایي چې ما کره لږې اوربشې پرتې وي، اوربشې را کره پرتې وي. هغه اوربشې ما په میچن باندې اوړه کړې او بیا مې د هغې نه پس د هغې نه بوسکي ټول کړل او بیا مې هغه واخل اوړه او د خلو نه پس مې د هغې نه روټۍ جوړه کړه او روټۍ مې پخه کړه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم راځي نو زه به ورته دا روټۍ وړاندې کړم. دا تاسو به سوچ کوئ چې د اوربشو روټۍ خواري او کور کې ده، دا څه ناویاته شی و. د یاد ساتئ چې تاسو باندې د الله پاک وړیا فضل دی. د الله شکر ادا کوئ، د الله شکر ادا کوئ، د الله شکر په کثرت سره ادا کوئ. د شکر ماده مونږ نه وتی ده، ختمه شوې ده. بس چې معمولی غونې په تنخواه کې فرق رالو، په ګټه کې کم رالو، مایوس شي. په شته نعمتونو باندې د الله شکر نه ادا کوي. پخوا به د خلکو په بدن باندې په کپړو کې سو پیوندونه او ټوکي لګېدلي وو، اوس تاسو په کپړو کې څو ټوکي لګېدلي. پخوا به چمیار باندې سپلای ګنډلې، مونږ خپله ګنډلې. په یو کیړۍ کې په یو سپلای کې به 3 ټوټې لګېدلې وي، چڼیا کې به لګېدلې وي یا به په بل ځای کې لګېدلې وي. د چا په سپلای کې ټوټه لګېدلې ده. دغسې په هر یو څیز کې د الله جل شانه نعمتونه پریوانه. روټۍ به په شکور کې نه وه، لسۍ سره او چټنۍ سره به روټۍ خوړلی کېده، کټوۍ به نه وه که روټۍ به وه. موږ ماشومانو زموږ یادو سړه روټۍ به پرته وه په ورونۍ، بیا ماغه روټۍ راواخېسته چې ماشومان به نهار شول نو د غوړو د بیانو د ډالډو غوړو ګډوکیو د هغې نه به مو غوړي راواخېستل، هغه مو په روټۍ ومږل، هغه م پټ چې چېرته مو مور ونه ویني، په هغې باندې مو شکره واچوله ګوړه او هغې نه مو چک والو. اوس څوک غوړي خوړی شي؟ دا ولې؟ ځکه چې انسان به وږي او څه به ونه. بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم زمانه چې ته یاده کړې نو بیا به تا ته د دې روټۍ اهمیت ولګي. حالانکه اوس دې ناست ته پینډه کې که څوک داسې وکړي چې د اوربشو روټۍ پخه کړي، خو د اوربشو هغه اوړه نه چې کوم بازار کې خرڅېږي، دا جدا دي. هغه اوربشې چې په پټي کې کېږي او په میچن باندې ته اوړه کې د هغې روټۍ تک کشنه وي، داسې تورې چې غوړی هم په مشکل سره چې نن سبا وخوري هغه روټۍ. لیکن د هغې مقدر و ډېر. ولې؟ ځکه چې سونه ام المؤمنین چا تپوس وکړو، وی چې په میاشتو به زموږ په کور کې اور نه بلېدو، وی تاسو به څه خوړل؟ وی فرمایل ما هي الا الاسودان التمر والماء. بس دا 2 څیزونه وو، کجورې وې او اوبه وې. کجورې اوبه چې مسلسل سړی دا خوري نو بیا دی وایي چې د جوارو د اوربشو روټۍ دي وي، خو چې د روټۍ وي. ځکه چې معده د انسان په یو خوراک باندې دغه شي، هغه خوري نو د هغې نه تنګ شي. بهرحال ام المؤمنین دا روټۍ چې پخ کړي وه نو ډېر انتهایي پسې جذبات، محبت د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره عشق. هغه څیزونه اول دانې وي، هغه بیا په میچن باندې اوړه کې، بیا د هغې نه پس اوړه واخل، بیا د هغې نه روټۍ پخه کړه، بیا هغه روټۍ پرته وه. رسول الله صلی الله علیه وسلم رالو چې په خدمت کې پیش کړي. نو فرمایي چې څنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم کور ته راننوتو نو ورځې د ساړه وې. مدینه منوره کې د ساړه په موسم ډېرې ښه، د شام د طرف نه یخې هواګانې لګي، او بیا نن سبا په مقابله کې پخوا دا یخ ډیر زیات و، ځکه چې اوس د بخارات د سورلیو سره ډیر شول نو هغسې یخ نی. هغه زمانه کې به یخ ډیر و، یخې هواګانې د مدینه ډیرې مشهورې وي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې وایي څنګه رادننه شو نو ام المؤمنین وایي چې زه دې خبرې ته سمه نه شم چې ما هغه روټۍ راغشتې، بلکې د الله رسول وفرمایل چې عایشې ما ته خو زه ګرم شی وګوره چې زه په هغې کې ځان ګرم کم، ساړه مې کېږي، آرام کوم. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مې زر بستره سمه کړه، هغې باندې مبارک پرېوتو او آرام یې کولو. په دې کې بیزه راله نو هغه روټۍ هغې بیزې په خوله کې واغېسته او لاړه بار وته. نو ما ورپسې پاسېدم او هغې ته مې چې څه بیزې ته اواز کېږي نو هغه اواز مې ورکوله چې دا د روټۍ پرېږدي، خو اواز مې ځکه نه شو ورکولی چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم بې ارامه نه شي، ځکه چې هغې ملاستي د ښې هوښیارې زنانه
د هغې نښه دا ده چې هغه د خاوند په اطاعت کې د هغه د آرام او د راحت خیال ساتي. په کوم څیز باندې هغه ته آرام رسي. ام المؤمنین ډېره زیاته فقیه او هوښیاره. نو هغې وایي چې دغه وخت کې زه د بیزې ته چغه وهم، رسول الله صلی الله علیه وسلم حساس طبیعت دی، د خوب نه وباسي، آرام کې به خلل راشي. نو بیزه بار ووته او ما چغه ورپسې ونه وهله. په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم پاڅېدو. چې څنګه د الله رسول پاڅېدو ما دروازې ته منډه کړه، ګوره که بیزه خوا دې خوا هغه روټۍ باندې لګیا چې څه وخت یې رابیله کړم. نو ما ته رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي چې عایشه ولې څه چل دی؟ ما ورته ویل چې یا رسول الله دغسې کار وشو. ټوله کیسه مې ورته بیان کړه چې لږ اوربشې وې تاسو ته ما هغه اوړه کې روټۍ مې پخه کړه، بیا بیزه راله د ګاونډیانو هغې هغه یې وړه. ما ته نبي کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل که وګوره که څه پاتې وي بیزې سره نو هغه ته نه راړه، او خو ګورې ګاونډیانو ته یې بد رد ونه وې او چاته ګیله او شکایت ونه کړي. او که ټول یې خوړل نه پرېږدی خوړلي وي هېڅ خبره نه ده. دومره په خوارۍ چې دا روټۍ جوړه شي دا زمونږ د پاره داسې وه چې چاته ته ګډ حلال کړې او هغه ثابت ګډ څوک یوسي. او بیا چې کوم دی د الله رسول فرمایل ځکه چې د ګاونډي سره تعلق ښه تعلق ساتل دا لوی سعادت مندي ده، دا شی بیا نه میلاویږي او روټۍ به بیا هم میلاو شي خو چې ګاونډي د نه خفه نه شي. عرض مې دا کولو چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي الجار الصالح دا د یو مسلمان نیکبختي او سعادت مندي ده چې د هغه ګاونډي هغه نیک وي، صالح وي. امام ابو حنیفه رحمه الله زمونږ امام صاحب هغه د کور په خوا کې یو ګاونډي پاتې کېدو، هغه یهودي و، کافر و، ذمي و. ذمه هغه ته وایي چې هغه اسلامی حکومت ته په دارالاسلام کې پاتې کېږي، کافر او اسلامی حکومت ته د خپل پاتې کېدو جزیه ورکوي چې نن سبا هغې ته نفس استعمالیږي ټیکس، خو په شریعت کې هغې ته جزیه وایي. د هغې خپل مخصوص مقدار دی چې هغه کافر پې تنګېږي نه، دا د هغه د حفاظت دپاره وصولي. بیا دې وخت تېرولی شي نو امام ابو حنیفه رحمه الله په ګاونډ کې دغه یهودي ده به شراب څکل ډېر، د شپې به شراب څکل، بیا به ټوله شپه بړلېدو، په نشه کې به پروت و، کله به غزلې وي، کله به سندرې وي، کله به څه وي، کله به څه وي، په ځان به نه پوهېدو د نشې په حالت کې. امام ابو حنیفه رحمه الله به د شپې مس کولو، الله جل شانه ته به ولاړو او د هغې په کتابونو کې راځي، په هغې کې چې کوم د هغې د ژوند حالات لیکلي دي، ډېر کتابونه لیکلی شي فی مناقب ابي حنیفه. زمونږ امام ابو حنیفه رحمه الله صرف عالم نه او صرف مجتهد نه، مجتهدم و، عالمم و، فقیهم و، ولی الله و، بزرگم و، په هغه کې ایمانی صفات هم موجود. تاسو اندازه ولګوئ چې او د شپې د ماسخوتن د مونځ نه ډېر وخته پورې کلونو پورې بعضې حضراتو لیکلي دي، اوس هم شته. او دا کتابونه صرف احنافو نه، دا شوافیو لیکلي، حنابلو لیکلي دي، موالیکو لیکلي دي چې امام ابو حنیفه رحمه الله به د ماسخوتن په مونځ باندې کله کله تر پېشمني پورې مونځ کولو، د سهار مونځ به یې وکړو. نو د شپې به ولاړو په مونځ باندې، دغه یهودي به د نشې په حالت کې بړ بړ کول، نو امام صاحب به په مونځ نه پوهېدو، ځکه چې مونځ سړی کوي د شپې، نو په سکون سره چې چېرته شور شغرب ني. نو یو شپه د آواز وانه اورېدو امام صاحب، بله شپه نو، په درېیمه شپه نو، په سهار یې چا نه تپوس و چې یاره دغسې زما په ګاونډ کې سړی و، یهودي و، هغه به د شپې بړ بړ کول، هغه آواز نن درېیمه ورځ ده چې زه نه اورم څه چل دی. چا ورته وویل چې صاحب هغه خو په جیل کې دی. وی ولې خیر خو دی؟ وی ستا په وجه جیل ته شوي. امام صاحب ورته وایي زما په وجه څنګه؟ نو وی فرمایل چې ستاسو په وجه باندې ځکه چې چا شکایت کړی دی چې دا سړی د شپې شراب څکي او د شپې بیا چغې وباسي او د هغې چغو نه به امام صاحب ته تکلیف وي، د شپې هغه مونځ کوي ولاړ وي، یا به د هغه په خوب کې خلل راځي. نو د دې وجه نه بل چا حکومت ته ویلی دي او حکومت کسان راغلي دي، هغه یې بوتلی دی او حوالات کې اچولی دی یا یې جیل کې اچولی چې ته مسلمان ولې تنګې. دې نه دا معلومه شوه چې هغه کافر
چې هغه په گاوند کې داغه نه مسلمان تنگ وي دا مذهبي لحاظ سره یا د مسلمانانو په عباداتو کې داغه د وجه فرق راځي، هغه کافر په اسلامی معاشره کې د پریښو قابل نه دی. هغه کافر ذمي پاتې کېدی شي چې کوم خپل وخت په امن سره تیری او هغه د مسلمان په عبادتگاه کې، د مسلمان په عبادت کې، د مسلمان په راحت کې هغه کې هغه د تکلیف نه کې چېرې دا تکلیف دی مسلمان ته ورکوي دی به د معاشره کې بیا هرگز نه پاتې کی. دلته الټا سیستم وینن سبا چې دا کافر به بدمعشیم کوي، د به قتل هم کړی وي، نور خلق به پانسیم شي مسلمانان، او دې کافر به یو مسلمان قتل کړی په د اسلامي ملک کې او دې به بری شي ځکه چې د بهر نه زور دی هغې به ورته وایي چې دا سړی موږ ته راپرېږدي دی به لاړ شي. بل طرف ته به یو بې ګناه کس هغه به کافر ووایي چې دی موږ ته حواله که نو مسلمان ورور به هغه ته حواله کړي. دا الټه ترتیب. کوم کافر چې هغه د مسلمانانو د روژو، د جمعې، د جماعت، د اختر، د مزونو، د جمع خیال نه ساتي، دا هرگز په اسلامي معاشره کې د پریښو قابل نه دی. دا هر ځای کې نه ده ګورې ده چې داسې نی نو بیا به یې پرېږدي. یو کافر دی، سکھ دی، هندو دی، هغه د رمضان په میاشت کې د خلکو په وړاندې په بازار کې په دکان کې برسر عام په خوله کې ممپلی اچوي، چڼې اچوي، بل یو څیز اچوي، هغه خوري، مسلمانان ګوري، نو دا کافر هرگز د دې پرېښو لایق نه دی. به بوتلی شي دته به سزا ورکولی کی ځکه چې دا د مسلمانانو د عبادت میاشت د روژې د ټولو خلکو نارینه او زنانو روژه ده. ته خو د هغې روژې هتک کې، د هغې سپکاوی کې، د هغې بې حرمتي کې. به هر حال امام ابو حنیفه رحمه الله چونکې دا ذاتی مسله وه لیکن مسلمانانو ته تکلیف نو حکومت بوتلی خو امام صاحب ما ته د خپل ذاتی حق دې سړي ته معاف کړی دی. ما ته وښیي کوم جیل کې دی، جیل ته ورپسې لاړو، د جیل دار هغه ته خلکو ته ووایي چې دی که زما په وجه تاسو ګرفتاره کړی نو دی یې راپرېږدئ. او دا یې ولې وکړل؟ وی د ګاونډي حقوق زیات دي، اسینې چې ما نه الله جل شانه په ورځ د قیامت تپوس وکړي چې ستا په وجه ستا ګاونډي جیل ته تللی. دا د ګاونډي خیال ساتي. عبدالله ابن عمر یا عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما ویزه حلاله شوه، غلام د هغې نه سرمن کوزوله چې څنګه سرمن په کوزېدو شوه په وته او غوښه ټوکړې شوه، نو ورته یې وفرمیل چې اول زموږ د ګاونډي یهودي کره غوښه واستوئ. یو کس ناستو په حاضرونو کې هغه وی چې آل یهودي، وی چې صاحب یهودي کره اول غوښه استی، وی چې او وی ځکه چې دا مې ګاونډي دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم به د ګاونډي په باره کې سخت تعلیمات او ارشادات بیانول، او دا به وی چې جبریل ما ته مسلسل د ګاونډي په باره کې حقوق بیانول تر دې پورې چې زما ګمان دار و چې چرته وارث جوړ نه کړي. نن سبا چې کوم ځای کې موږ نه تنګ وي نو زموږ ګاونډي زموږ نه زیات تنګ. ښه ګاونډي دې سره ته فارغ یې، ته په سفر باندې لاړ شې ستا دا یرني، ځکه چې ګاونډي دې نیک سړی دی نو کېدی شي ستا د بچو به هغه خیال ساتي. او خراب ګاونډي هغه دی چې هغه نه بل کس تا نه بل کس تنګ دی، ته ګندګي راخلې او د بل له کور مخې ته یې غورځې، د بل له کور دیوال سره یې غورځې، هغه ته په اذیت او تکلیف رسیږي. ستا د کور نکاسۍ اوبه هغه روزي خرابې اوبه او هغه په لاره کې غورځېږي او لار د خلکو ګنده کېږي، ستا ګاونډي او لاروی هغه ته باندې تکلیف دی، د دې اهتمام نشته. کور کې زنانه د خپل کور ښه جارو وایي، کور کې اوبه نه پرېږدي، ډنډ نه پرېږدي، لیکن په لاره کې چخړبه جوړه کړې ده که یو سړي پاکې جامې شولې جمعې ته اختر ته مونځ ته روان دی نو خیر دی که د هغه کپړې نجس شي. دا بندوبست نشته دی چې د خپل نکاسۍ د اوبو دپاره انتظام وکړي چې خلک په اذیت کېږي نه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې مدینې منورې ته لاړو نو پیغمبر علیه السلام وکتل نو یهود ډېر مالدارو، خو کورونه او د کورونو مخې ډېر اسخان وې، ډېرانونه به پراتو. هلته انصار پاتې کېدل، اوس او خزرج، او په هغې کې خلک مسلمانېدو. د الله رسول هغوی ته وفرمایل نظفوا افنیة بیوتکم، او کما قال صلی الله علیه وسلم نظفوا افنیة بیوتکم ولا تشبهوا بالیهود. د خپلو کورونو مخې د هغې مخکینۍ ډاګې دروازو سره ځایونه بهر دا صفا ساتئ، پاک ساتئ، او د یهودو سره مشابهت مه کوئ.
د یهودو سره مشابهت مه کوئ، ځکه چې دې سره به ستا ګاونډي هغه ته تکلیف وي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دا سړی لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه، او کما قال علیه الصلاة والسلام، هغه سړی به جنت ته نه داخلیږي چې د چا د اذیتونو نه د هغه ګاونډي په امن کې ني. سندري وایي، ټیپ یې چالو کړی دی، بل یو شی دی، بل یو شی دی، او دغه ګاونډي د نه په اذیت دی. یا مثلا واده دی ورکرنه، یو هفته مخکې نه ډولکې شروع شو او د شپې ټوله شپه زنانه ډول وایي، او د پښمني په وخت کې چې مبارک وخت نو په هغې کې سم دي، یا کله کله ټوله شپه وي او ټوله شپه پټاخې لوزي، ډزې کوي چې څوک خوب ونه کړي، یا په تماچو باندې ډزې کوي، یا په پټاخو باندې ډزې کوي. دغه چې څومره علاقه کې د هغې اواز وي او د هغې خلکو په خوب کې خلل راځي، یا به یو مسکون کې الله جل شانه ته ولاړ د هغه په مس کې خلل راځي، یو به یو ذاکر د الله ذکر کوي د هغه په ذکر کې خلل راځي، یا به یو کس د الله جل شانه نه دعا غواړي د هغه په دعا کې خلل راځي، یا یو کس په کور کې زنانه نارینه بیمار دی او هغه باندې د اوازونه بد لګي، په دې اواز سره هغه تعزیت او تکلیف رسیده دی. ټول خلکو تعزیت ورکول لا ایذا حرام ده. بعضې څیزونه موږ مکروهاتو نه اجتناب کوو او چې بل سړی او مستحب ترکي نو په هغه باندې اعتراض کوو، ګوره دا سړی ملا دی، ګیری دی او دی دا کار کوي، لیکن په خپل په حرامو کې مبتلا دی، د ده ګاونډي د ده نه پریشانه دی، دا حرام ګناه کبیره د ده مخې ته نه راځي. عرض مې دا کولو زما عزتمندو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ګاونډي ډیر حقوق بیان کړي، ځکه فرمایي چې انسان سعادت مندي دا درې څیزونه ذکر کړي دي: المسکن الواسع، فراخ کور، والجار الصالح، او ښه ګاونډي، والمرکب الهنی، او هغه سورلی چې هغه اشراف او اسانه سورلی وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې سورلی سوا فرس، خیل، اس، حمار، خر، او قچر، اوخ، دا سورلیو. او د دې خواله دا دی چې په اوخ باندې سورېږي نو چک در باندې نه لګي، سر د تن راتاوي، ناستی په آرام، بار پیچه ګته پې سورېږي. او د اس خواله دا دی چې اس باندې سورېږي نو بالکل ولاړ دی، خوځیم نه چې ته پې کښېنې او ته ورته وایې چې زه نو بیا روان شي. او خراب اس دا دی چې ته پې سورېږي نو هغه ټوپونه وایي، لتې وایي، تا سورېدو ته نه پرېږدي. یو صحابي دی، د هغه اس دغسې و ښه نو پې سورېدو نو صحابو ملګرو ورته ونیو، دی پې سور شو. چې سور شو نو چابک ته پرېوتو، نو چابک پسې بیا کوز شو. نو هغوی ورته وایي چې صاحب تا به مونږ ته ویلو چابک مو بدل کړی وی، نه د الله رسول د سوال نه منع فرمایلي. وی زه ځکه تاسو نه چابک نه غواړم، دا سوال دی، سوال. مونږ نن سبا په یو ځای کې ناست یو، هلک اوبه راوړه، دا فلانکې شی راکړه، دا قلم راکړه، دا کتاب راکړه، دا شی راواله، دا شی راواله، په خپله باندې حرکت نه کوي. دا ټول سوال کې راځي، لیکن سوال کې فرق دی. دا معمولی سوال دی، دا هغسې نه دی لکه څنګه چې خلک پیسې ورسره وي، ضرورتونه یې پوره کېږي او د خلکو نه د پیسو سوال کوي. لیکن سوال دی دغسې د حکومتونو سوال دی، د IMF نه پیسې غوښتل لا سوال دی، او د یهودو نه پیسې غوښتل لا سوال دی، د عیسایانو نه غوښتل لا سوال دی. که د قرض دپاره یې غواړي، د هر څه دپاره چې غواړي، دا سوال دی چې تا ته هغه پخپله نه درکړي، چې ستا حق ورسره کېږي هغه ترې نه وصول که، هغه ورته مه پرېږده یو پیسه هم. لیکن د یو کافر په مخ کې لاس اوږدول دا سوال کې راځي. نو بهرحال نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې سورلی هغه اسانه وي، یا خر دی په هغه باندې سورېږي نو په آرام ولاړ دی، لیکن د هغه بدوالی دا دی چې ته پې سورېږې غلطي وایي، ټوپونه وایي، نو تا سورېدو ته نه پرېږدي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل او هغه زمانه کې به د جهاد دپاره اس، خر، قچر دا پکارېدو. نو مثلا د دشمن سره جنګېدل دي او دلته ستا اس دی او خر دی شته، لیکن هغه تا سورېدو ته نه پرېږدي، نو ګنټې په هغې کې ولګي. یا که چېرته دشمن په دې حالت کې ولیدي نو کېدی شي هغه در باندې غشی برابر کړي او ته د دشمن په تا باندې بر شي. نو دا د هغې سورلۍ خرابوالی دی، نقصان دی،
د هغې بدوالی دی چې د هغې د وجې نه تا د نقصان در ورسېږي. ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي المرکب الهنی آسان سورلی اشراف سورلی دا نن سبا سورلی هغه موټر سایکل او موټر دا سیزونه دي، دا سیزونه سورلی دي، سورلی د پاره دا استعمالي. د دې خرابوالی هم دا دی، بعضې سړي خامخا موټر ته زړه کېږي، نو داسې موټر واخلي چې دی 11 بجې دکان ته ځي، د لمونځ نه پس دی د هغې په سمېدو پسې لګیا شي، کله دې لاندې پروت وي، کله پې د پاسه پروت وي، کله یو ړخته کله بل ړخته، چې 11 بجې شي نو هغه وخت کې ایله دا موټر د تلو قابل شي نو دکان ته یې ورسي. بیا چې دکان نه راځي نو چې دی مازدیګر دکان بند کړي تر ماسخوتنه پورې د هغې په ټیکولو کې لګیا وي. نو هلکه د دې سورلۍ نه فایده څه؟ د دې نه خو چې پیاده کور ته تللی نو زر به رسېدلی. دا د حدیث خلاف ده. داسې سورلي څه دپاره اخلي؟ دا خو ورکشاپ کې ودرو، که سورلي اغشتو وستې وي نو هغه سورلي واخله چې کومه تا ته سهولت درکړي. ته جنازې ته ځې، ته د بیمار تپوس ته ځې، ته بچو څخه ځان رسې، ته په میل ته تلل غواړې، ته ملازمت ته دفتر ته تلل غواړې، داسې شی واخله چې هغه زر خرابېږي نه، چې تا ورسوي فور. داسې نه چې په هغې کې ته لګیا یو ټول ځان دې په هغې کې ورکړی. نو به هر حال رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې دا د انسان خوش قسمتی ده چې الله جل شانه ده ته وسیع کور ورکي، فراخ او ښه ګاونډي دي. ښه ګاونډي کې یاد ساتئ، ښه رونه، خویندې، ښه عزیزان، رشته داران، دا ډېر لوی نعمت دی د الله پاک. د خپلو رشته دارانو سره د هغوی سره تعلق ښه ساتئ. دې ته صله رحمي وایي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله الله پاک پیغمبر جوړ کو مبعوث شو نو د هغوی بنیادي خبرو کې یو خبره دا وه چې سیل الارحام رشتوں کو پالا کرو. رشتے پالی دی یو بل سره، ستا رور دی، ستا تر دی، ستا ماما دی، د تر زوی دی، د ماما زوی دی، ترور دی، د ترور زوی دی، د هغوی سره ښه تعلق ساته، ښه تعلق ساته، ښه تعلق ساته. مور پلار خو مور پلار دی، د عامو رشته دارانو سره د هغوی سره تعلق ښه ساته. نو چې کله د دې خلکو سره ستا تعلق وي، ته به فقیر وي لیکن ته به وخت ستا د بادشاهانو تېرېږي، ځکه چې خوشحالي دا خوشحالي دا پیسو ته نه ویلی کېږي، بلکې دا د زړه سکون او قرار ته ویلی کېږي. بعضې ځای ته سړی راشي خوشحاله شي، دلته ډېر رونه راځي چې څوک راشي داسې په سوونو نه تعداد زیاتېږي چې مونږ ته چا ویلی چې مونږ دارالایمان ته راشو نو پر سکون یو. نو ځای داسې دی چې زړه به کې خوشحالي. بعضې خلکو سره چې کېنې هغوی سره زړه خوشحالي، او بعضې خلکو سره چې کېن نو هغوی سره زړه خپوي، په زړه کې انقباض راځي. هغه خلکو سره کېنه چې هغوی سره ستا زړه خوشحالي. دې ته ویلی کېږي اطمینان قلب. الا بذکر الله تطمئن القلوب. د الله ذکر سره زړونو ته اطمینان رسیږي، زړه ته سکون رسیږي، چین رسیږي. او چې ذاکرینو سره کېنو نو د هغوی زړونو ته چین او سکون رسیږي. بهرحال بل نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې به اودس کولو نو بیا به دا دعا غوسته: اللهم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی. یا الله زما ګناه معاف کړي. دا د آخرت سره تعلق لري چې ګناه معاف شي نو سړی د الله د قهر نه بچ شي، د جهنم نه بچ شي، د قبر د سختیو نه بچ شي، د مرګ د سختیو نه بچ شي، د حشر د لوی ورځې د ذلت او رسوایي نه بچ شي، د الله د عذاب نه بچ شي، د اور نه بچ شي. اللهم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری. او یا الله په کور کې مو وسعت پیدا کړي. د الله رسول الله سوال ځان لپاره هم کړی، وسیع کور راکې فراخ. وبارک لی فی رزقی. او په رزق کې ما ته برکت واچي. برکت په رزق کې برکت شنو د هغې مطلب مخکې ذکر شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم به دا دعا د اودس په دوران کې غوښته. ما عرض وکړو چې اوس مونږ دعاګانې هم نه غواړو. چاردام چې کله کوئ او چاردام ته کینې نو د اودس نه مخکې دا دعا ووایه: بسم الله الحمدلله، بسم الله الحمدلله. حدیث مبارک کې ذکر راځي. او ما تاسو ته عرض وکړو چې معصور دعا ویل زیات فضیلت دی، ځکه چې په هغې کې د هر یو څیز خیال ساتلی شوی، په هغې کې ډېر احتیاط دی. بسم الله الحمدلله، د الله په نوم شروع کوم. الحمدلله ټول تعریف الله لره دی.
دا څومره لوی نعمت دی اودس چې بغیر اودسه ته مونځ نشي کولی، بغیر اودسه ته قرآن پاک ته لاس نشي وړی، بغیر اودسه طواف کې خلل راځي، بغیر اودسه ډېر کارونه نه کېږي، لیکن چې کله اودس وکړې دا ټول کارونه تا دپاره څه شي روا شي. هغه مونځ چې په هغې سره د خدای قرب حاصلېږي هغه د اودس په وجه ته کولی شي. ځکه چې مونځ د دروازه خلاصه شي، د دې کنجي د وضو د طهارت ته پاکي ده، نو په دې باندې الحمدلله ویل پکار دی. لوی نعمت ته عظیم غسل د جنابت. یو سړی چې جنبي شي نو دی په خوله باندې د قرآن پاک یو آیت نشي ویلی، ښه انا اعطیناک الکوثر دا نشي ویلی جنابت په حالت کې. د الله جل شانه د کلام د ویلو پابندي پته ولګېده چې څو پورې ته په جنابت کې نو اوس قرآن پاک نشي ویلی، مز نشي کولی، قرآن پاک نشي ویلی، حج عمره دا نشي کولی، جنابت په طواف نشي کولی. نو دا پابندي چې لري کې نو دا د غسل په ذریعه سره یو لوټه دوه لوټې اوبه په ځان باندې واړو چې غسل دی وځي، بس اوس د طهر سره واش. د څومره لوی نعمت دی. نو بسم الله الحمدلله د اودس په ابتدا کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په تعلیماتو کې او د اودس په منځ کې بیا د نیکانو خلقو نه مختلفې دعاګانې منقول دي. که یو سړی د دعا په ارادې سره وایي نو ویلی شي، لیکن د مسنون په نیت سره نشي ویلی. مثلا بعضې کتابونه لیکلي دي چې سړی خوله وینځي نو دا دعا دی کوي اللهم اعني الى ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، یا اللهم اعني الى تلاوة القرآن و الى ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. یا الله زما مدد وکي تلاوت د قرآن باندې، ذکر باندې، استاد شکر په ادا کولو باندې. چې پوزه کې وباشه بیا بداوي اللهم ارحني رائحة الجنة ولا ترحني رائحة النار. یا الله د جنت خوشبوئی می نصیب کې او د جهنم د بدبوئی نه مې وساتي. چې بیا کله مخ وینځي بیا بداوي اللهم بيض وجهي يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. یا الله زما مخ سپین کې ښکلی کې حسین کې په هغه ورځ باندې چې په هغه ورځ به ډېر مخونه تور وي ډېر به سپین وي. قرآن کریم کې الله پاک فرمایي دا د قیامت لویه ورځ ده چې کله ښی لاس وینځي اللهم آتني کتابي بیمیني وحاسبني حسابا یسیرا. یا الله ما ته خپل اعمالنامه په ښي لاس راکړي او اسان حساب را سره وکړي. او په ښي لاس اعمالنامه دا د پاس کېدو د کامیابېدو نښه ده. او چې ګس لاس وینځي اللهم لا توتني کتابي بشمالي ولا تحاسبني حسابا عسيرا. یا الله عملنامه په ګس لاس مرا کې او حساب را سره سخت مکه. دا الله رسول فرمای من نوقش عذب، چې چا سره په حساب کې سختی وشو دا سړی هلاک شو. او مولانا فرمای چې یا رسول الله حساب خدار چا سره شته؟ وی فرمایل چې نه هغه آسان حساب دی، بس الله ته پیشي وشي خوش قسمت انسان او الله پاک وایي چې جنت ته بوزي. هر یو کس وړاندې کی الله جل شانه زمونږ نصیب کی چې خدای پاک زمونه ته پوسونه کی زمون په یو باندې الله پرده واچي کني نو ډیره زیاته ګرانه ده او یو حساب هغه مشکل دی. نو بهر حال ګس لاس چې ویني بیا بداوي چې سر مسکه اللهم ذلني تحت ظل عرشك يوم لا ظل الا ظل عرشك. یا الله پاغه لوی ورځ مې د عرش د سوري د لاندې سورې نصیب کی چې پاغه ورځ باندې به بل سورې ني. هغه ډېره سخته ورځ ده، په خولو کې بهر یو سړی ډوبي. د سر مسې په وخت کې ده چې غوږونو مسح کې اللهم اجعلني من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه. یا الله هغه خلکو کې مې وګرځې چې هغه خبره واوري نو د هغې اتباع وکړي، په هغې باندې فوراً عمل کوي. قرآن پاک آیت د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث واعظ نصیحت کوونکی مقرر بیان کوونکی خبره وکړه هغه ځان سره غوټه کو فوراً په هغې باندې عمل وکړو. صحابو دا خصلت. نو دا دعا چې سټ باندې مسح کوي نو اللهم اعتق رقبتي عن النار. یا الله زما دا سټ د جهنم نه خلاص کړي، سټ مې آزاد کړي. چې خپه وینځي اللهم ثبت قدمي على الصراط يوم تزل فيه الاقدام. یا الله زما دواړه قدمونه په ورځ د قیامت په پل صراط باندې مضبوط کړي او ټینګ مې کړي چې په دغه ورځ باندې به ډېرې خپې خویږي. الله پاک دې موږ د ذلت او ښویېدو نه وساتي. او چې کله ګس خپه وینځي
نو بیا بداوی اللهم اجعل لي ذنبا مغفورا وسعيا مشکورا وتجارة لن تبور. یا الله زما ګناه معاف کی او زما سعی چې څه عمل ما کړی دی هغه قبول کی او داسې تجارت مې نصیب کی چې هغه نه ختمېدونکي یعنې زما نیکۍ سیوا کیږي. دا دعاګانې د بعضې بزرګانو د منقول دي، په بعضې کتابونو کې لیکلي دي، لیکن د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه دي منقول. البته دعا دا معنی ټیک ده او د اودس نه علاوه بعضې احادیثو کې هم دا راغلي، لیکن د اودس په موقع د دې اندامونو د وینځو په وخت کې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه دي ثابتې. نو که یو سړی په دې اراده ووایي چې سنت نه دي لیکن دعا ده زه غواړم نو غوستی شي او ظاهره ده چې دعا د الله جل شانه نه غواړي درکوي. خدا دعا اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي، دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم مسنون دعا ده. یا الله گناه را معاف کې، کور وسیع او فراخ راکې او په رزق کې مې برکت واچې او په ابتدا کې بسم الله والحمدلله او چې کله ختم کې نو اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. دا دعا وي. بهرحال پدې کې هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مغفرت نه علاوه د کور د وسعت دعا غوښتې ده او د رزق د برکت دعا غوښتې. نو عرض مې دا کول زما عزتمندو چې د الله جل جلاله نه دعا ډېره غواړئ. که ښه عمل دی وکړو هم ته دعا غواړه او چې د سرسنین هم ته دعا غواړه، د دنیا شی هم ته غواړه، د آخرت شی هم ته غواړه. ابراهیم علیه السلام او عیسی علیه السلام بیت الله جوړی، د بیت الله نه به ښه عمل کوم یوي، لیکن دغه وخت دعا غواړي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. یا الله زمونږ د عمل زمونږ نه قبول کی، د قبولیت سوال کو، د مس توفیق الله جل شانه درکو، د 2 رکعاتو یا الله مزمه کو تا توفیق راکو زما د مس قبول کی. صدقه دی ورکا یا الله صدقه می ورکا تا توفیق راکو، تا را کړې مالو خدا قبول کی. او یا الله دا عمل می وکړو تا ستا په توفیق سره ستا په فضل سره می وکړو، دا عمل زمانه قبول کی. په هر ځای کې دعا غواړه، معمولی شی هم ته غواړه، غټ شی هم ته غواړه، د دنیا شی هم غواړه، د آخر شی هم غواړه. دعا دا د الله جل شانه سره د تعلق جوړولو او د الله سره د رابطې ډېره لنډه لار ده او هر ځای کې الله جل شانه اوري. سمع الله لمن حمده په مسکی قومي ته اوچتېږي نو وایي چې الله جل شانه اوري چې څوک داغه تعریف کوي. چې کوم ځای کې ته دعا غواړې، که په جیل کې دننه دی څوک هغه ته وایي چې دعا ډېره غواړه، که چرته په غار کې ګیر دی دعا غواړه. د 3 کسانو واقع ستاسو مخې ته څو صورت راغلي دی چې په غار کې ګیر شو دعا یې غوښته د الله جل شانه په هر ځای کې موجود دی. نو به هر حال د دعا اهتمام کول پکار دی. یو دویمه دا چې دعا ماسور دعاګانې غوښتل پکار دي، دعا چې پیغمبر علیه السلام نه کوم منقول دي. دریمه دا چې دعا کې د آدابو ډېر خیال ساتل پکار دي، ډېر خیال ساتل پکار دي د آدابو، چې داسې الفاظو سره دعا غواړي چې په هغې کې ډېر احتیاط وي. لکه تاسو ته ما ووایي چې یو سړی دا دعا غواړي چې اللهم اکثر مالی، یا الله مال مې ډېر کې، نو دا ښه نه ده، فتنو سره مخامخ کېدل دي. او چې دا ووایي اللهم بارک لی فی رزقی، یا الله زما په رزق کې برکت واچې، نو دا ښه دعا ده. او برکت دا دی چې کمال د سره کله کله ډېر نه وي، ستا پریشانۍ بني، ضرورتونه به الله جل شانه پوره کوي. واخر دعوانا الحمدلله.